الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين अंकल शेर सलाम अंकल तो इधाज भी दी चीतो नूदा अधीन हुआ बने तो बना शरी कर दी पनी कर के नष्ट दे ते वकी मुतर करे फल तरफ में तो पनी का ही शरीर मोहम्मदी सरा बरु बरु दे जवाब वो पैवाज दे हकीमा हर 6000 रुपये नगद गवा तोड़ा सुना तो मिनहाज बीबी आसिफुल्ला چی زوی دی نورزانی دی ارکڑی دی وا ویر دکرا ویر دکرا چی ارکڑی می وا ویر ویر دکرا اسی فلا بایی دو منحاج بی بی چی دی شر سلو مان کر کر دی دینو ما با دی دی اشاری کر دی بلا نشتا دی با نکاح شرعی کو بنی سرا برو برو دی دی گوا حبنو حکی مہر دی دی وا تو دا سنا چی از دی بی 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 اسف اللہ بھائی تو منحاج بی بی شدی شیخ سلام دور دا دینو بابا دے دی شاری کرو بنا پدے اور کے دست دے نکاحی شرعی محمدی سرا مدو برو دی گوائی لو بھائی وز دے حق مہر دے بات اللہ سنا اچھے ازار پی دا تو دے سوال دے پڑا دو اکڑی وا کبلا دے پڑا اکڑی بی وان کبلا دے پڑا بارا اللہ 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 تیچھ مدے جوڑی بکتا ہو رہا کہ اللہ تم کی خیر و برکات رو علی اللہ دینی کہو کہ خیر و برکات رو علی اللہ بھی خیر و برکات رو علی ہر کس میں آفات بلیات مصیبات نے محفوظ ہو سکتے صل اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ محمد و علیہ و صحبہ مرحبا Да, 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 да
علی ازبی واده و دشهر و ایلور واده ده با جول مسافر دادم به دوار سلام خان و جمعیت خان دم بپکه اسمان بزا که امرا دوار سلام بلکل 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 اسلام علیکم مو به وزاره دلی کوټی کړه په باندې رولو دوه دې زلیز وی وده او دې شرو دې نور کوټی خورته وده او مشکل ولام راغلی دې نه ټول ورنه دا په دې سره کې راغلی ان شرکه خیر وی او په دې سره په هر سره تور سره کې او باندې خیر خیرات او موږ ته نه ټول تا د اوسرونه علامه ټول خوشاله بوسو ته اسلام علیکم باز ده دې مرشا باز دا مو لورا او د زلي دې زمي او دا مو شو او په صلاح دې په خپل ځان ولا تلا دې ټول بول پښ پښ ول سو دې زکه چې چا غته ما ګورې چې کده مل نه بار و او کده مل کې نه نه و دا یې ګورې چې غریب دې خو چې مهنتي وي او لور خور پکې خوشاله وي غریب او میرت ما ګورې د دنیا چې کومه ده تقریبا 60 سال زندگی نه د پوجو ټول دینه پس نو ما پکې د الله د وبښګال اورو بچمن کې او دغه مال نه چې بل څه ته نیکی کې په داسې طریقې ور سو کا چې هغه په یو ډور زو ډېر روان شي لکه واز دې سره مدد وکړي بل څه وکا رزق دې ماري چې کومه د الله تعالی غستې نه الله تعالی دې ټول پند مند کورونه باد کی ولا تعالی دې هیڅ بيتو بي کا خلق ته چې کوم پند پاتې دې به واده نه الله دې هغه پر دې راوړي موږ په دغه باندې ور سره الله دې ټول مونږ د رحمت پر دې راو ولی زکه چې واده چې کومه ده حضور صلی الله علیه وسلم سنتي طریقه ده چې په شریعت محمد دی وشي ولا تعالی دې ټول بچي خوشحالي کې پروردګار دې ټول عمر ته خوشحال ساتي پوه شو رب جل جلال دې ټول ته خیر پېښ کړي دې ما دې طرف دې فیسبوکونه ولا دې پدې کې ډیلی پورټي ګلان عمر غلې دې او دوی پورا خوري چې راغلې دې یریم شاو په منځه دې دې خوشحال دې په کاسې راغلې دې دوی مو ډېری بیوٹی کول کی کور نو غلره نو در ټول ز شکریا دا کوم چې دې په دمر واه کې ټیمو واسو وزیر یو کا وې دوه خار مون تاسو پرې دې دې تا خپل غا صورتال درګي او دا ټول سبسکرایب کوي در سزا کا چې تاسو دې نیو تو ځان دې خاله گئی اگر گئی پدې کې ورته سو کې چې شیر وغال له سو په چې وېد غال له سو په چې دا غال له چې په سم ورس کیږي یو با خبره ته دا کوم سو کې چا روپې نه کوي مونې چا سو کې روپې غال وی ولې چې ورځې مشر کې دوه ته مارک پرشتار شپات نه غري چې بندا تا کپن کې سجه پوهي وغه ته شپات میر کی بل چې کوم دې جج چې کوم دې الله تعالی دې وکیل سپایا دغه دې چې وکیل سپایا د تنن زم یو عمل وی چې عمل دې شوی هاي ته وکیل سپایا دا بو ته جنات ترسې او که باندې ټیم کې دغه غلط مې مې کوم چې شروع پر چل پر دې زه مار نه ډیر سخت درې چې په کابل مار نه ډارې چې په مار نه دې هی نه ډارې چې په کابل دې ځواب نه ډارې چې ځواب نه مده په سوتی زګه چې دا او دغه دي وانغه مزګی دي واه بس مانو نه دي پته کې مانه چې کوم دې مش خبره دغه دا چې ان شاء الله تعالی چې کوم یو آی ډی چلې ان شاء الله تعالی دې کور دغه چې هغه سیز رسېږي باز ټیم کې پکې سو بغاوتی راو او یا خبره او کی نو دا دغه غلط په امید ویل چې کوم یو تان آی ډی چلې کته ورته سره است وړي اخ کوړي یا ګنه پکې دا هیڅ څوک نه وړي کدا خبره وي چې مثلا دې پلانې دغه سیز وړو نو دا دې رستره غلط په امید څوک جهنم دې پورا ځوان ته وګور نه برابرې جنات هر یو طلب غوړ دې جنات غوړي نو بس دې توس کر مور دې کی چې مسافر دې حالات دې ور کوي دې دې نورم ور کی چې دغه سې خور غریب پر روان ده او سپور دې کلان شریفانه چې کوم ده په دې باندې د خلکو ډېر هم روان ده ځکه الله تعالی دې نور هم ور کی نه په بدرنګي چې ورته مشره پورې په داخله نه بدرنګي چې ویلي چې دې دې خور غریب خدمت کوي او دې ته ور کوي والله تعالی ورته په لاس یې سوې کی ان شاء الله تعالی زړه نه اجازه اخر چې دا کوم دې پیژلو ولا راغلي علام عزتو کا پالا کا درمن شه و سلام مواد تر پر ډېر ډېر سلامونه قبول کا وسه دا غوونه ما
Ah, caracena era.